ایران په افغانستان کې پانګونې ته لیوال دی. کابل کې د ایران سفارت ویلي ایران غواړي له افغانستان سره د اقتصادي او سوداګریزو اړیکو پراختیا رامنځته کړي. سلامونه د مهراق خپرونې ته ښه راغلاست. زه شکریه نیازی ما په نننۍ خپرونه کې د ایران او کابل سیاسی او اقتصادي اړیکې ارزوم. په بحث کې راسره میلمانه دي سیاسي کارپوه ښاغلی مقصود حسن زاده او اقتصادي شنونکی ښاغلی حاجي غفار نظامي. قدرمن میلمه ښاغلی حسن زاده ته ستړي مشه وایي ما تر هغه چې نظامي صاحب خپرونې ته تشریف راوړي. حسن زاده صاحب، بحث به زه له تاسو سره راپیل کړم. ډېر ښه راغلاست بحث ته. ول ایران غواړي له افغانستان سره په دغه اساس و شرایطو کې د سوداګریزو اړیکو یو نوی باب پرانیزي. علیک سلام، تشکر، زنده باشه. جان سپاس. بر بیننده های تلویزیون شمشاد هم سلام تقدیم می دارم. سلامتی نصیبتان. ممنونه چان. حسن زاده صاحب، چرا ایران در چنین شرایط حساس در افغانستان می خواهد یک فصل تازه از روابط اقتصادی را با افغانستان داشته باشه؟ نه، ایران یکی از همسایه های غربی افغانستان است که ما با ایران به شکل کشورهای مشترک المنافع غیر مستقیم هستیم. غیر مستقیم به این معنا یعنی اقتصاد ما به همدیگر وابسته است. ما در مدت 20 سال بر ما تجربه شد تعامل اقتصادی با ایران و پاکستان و کشورهای آسیای منه بسیار از جمله ضروریات منطقه و افغانستان بود. بعد از فروپاشی نظام جمهوری در افغانستان ما دیدیم که مثل افغانستان کشورهای همسایه ما مثل ایران، پاکستان، اونا هم ضربه اقتصادی دیدن. از لحاظ اقتصاد برایشان ضربه وارد شد. به همین شکلی که مارکت افغانستان ضربه دید، دکاندارا و تاجرای افغانستان متاثر شدن، به همین شکل ایران و پاکستان هم. به همین خاطر است که ایران کوشش داره که فصل جدید از روابط اقتصادی خود با کشور افغانستان احیا کنند و این بسیار مؤثر است، هم برای افغانستان هم برای ایران خیلی مفید واقع میشه. یعنی تجارت بسیار زیادی که از طریق افغانستان داره و یک دومی که ایران تحریم است، تحریم اقتصادی است، تحریم شورای امنیت ملل متحد است و افغانستان میتونه یک دروازه باز برای از او باشه که از طریق افغانستان تجارت خود هم با افغانستان و هم با کشورهای آسیای مینا آغاز کنه. بله جناب نظامی صاحب، چرا در جناب حسن‌زاده صاحب با پوزش، چرا در شرایط فعلی تصمیم به همچون یک مورد گرفته؟ مسئولیت همسایگی خوب میخواه ادا کنه یا نه مو منافع استراتژیک خودش برش مهم است و اولویت داره؟ در قدم اول برای تمام کشورها منافعشان مهم است و دومی که واقعا ایران و پاکستان کشورها همسایه همو حسن نیت و همجواری خود هم ادا کردن. ما دیدیم که سیلی از مهاجرین در ایران و پاکستان سرازیر شد، اونا به آغوش باز پذیرفتن. یعنی واقعا به اون اندازه که مهاجرین افغانستان در ایران و پاکستان سرازیر شده، هیچ کشوری به اندازه دو کشور مهاجر پذیر نیستند. یعنی واقعا پذیرای خوبی کردن. بدون از اینکه کدام مشکل ایجاد شود، مهاجرین افغانستان امروز در ایران اونجا بسیار به شکل خوبی کاروبار خود انجام میتن. دیگه به همین خاطر است که ایران در قدم اول منفعت خودم میدانه و بعد از او هم حسن همجواری خودم ادا کرده و فیران هم افغانستان برای ایران نقش بسیار مهمی را از طریق تجارت داره و افغانستان هم یکی از راه های ابریشم سابق است و ایران هم از این طریق اگر استفاده بکنه خیلی به نفع ایران هم تمام میشه و به نفع افغانستان هم تمام میشه. بله. در حقیقت این روابطی را که ایران میخواهد دوباره احیا کنه، روابط اقتصادی را به نفع افغانستان هم است. سلامت باشین حسن زاده صاحب. در جریان بس حتما روی مورد هم صحبت میداشته باشیم که مهاجرین افغان فعلا در ایران با کدام وضعیت روبرو هستند و در گذشته ها با چی مشکلات روبرو بودند. نظامی صاحب تاس هم ستړي مشي بس ته بخیر راغلی. همدا پوښتنه بزل تاس نه هم را واخلم، ول ایران د افغانستان په دغه سیاسي شرایطو کې غواړي چې د خو سوداګریزو اړیکو یو نوی باب پرانیزي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه تاس ته او شمشاد نړیوال رادیو تلویزیون ټولو لیدونکو کتونکو ته.
رازی زیاده تلدی بود نه وسیله ما چه ایران دیتاسو په کوم اصطلاح باندې چې په اساس شرایطو کې دوی ولی وخت داسې تصمیم ونیو زه کراشم تاسو ته وایم چې ځینې مواردو کې داسې چې هغه وضعیت هغومره نه وي چې هغومره ښودل کېږي بیا دغه باعث د دې کېږي چې هر ډول سوالونه ایجاد شي که زه تاسو ته اوس ووایم چې ایران له تر دې پخوا هم په افغانستان کې تجارتونه لرلي دي سرمایه ګذاري دلته کړي دي او تر څنګ که چېرته تعریف داسې راواخلو چې ایران او بیا حکومت یا که خلکو خلکو هم په کافي اندازه باندې خپله ایرانیانو موږ تاسو به کیدی شي ډېر موردونه موږ په خپل تکلیف او په جنجال کې اخته وو په جنګ کې ښکېل وو نه خلکو ارامه ژوند کړی دی نه حکومت په ارامه پاتې شوی دی نو هېڅ په محفوظ نه وو په امن کې نه وو نو ډېر سرانه بېدون له حسابه پاتې دي چې هغه رښتیا هم موږ یې درکوو وخت کله وخت پې تېرېږي چې ورباندې خبرېږو نو بیا هغه موږ لازمي د دې اړتیا پیدا کوي چې موږ باید په کار ده چې ډېر موارد موږ نه رښتیا هم غلط شوي دي دا وضعیت ولې ودرېږي نه یعنې مقصد دا نه واخیستلی شي او فکر کوم چې ایران دا یو سیاست یې که ووایو اصولي خبره ده غیر اصولي خبره نه ده سیاستونه هېوادونه خپل د منافعو د ساتلو دپاره کوي دا کوم داسې شی نه دی لیکن که سیاست هم واوسېږي موږ یې ورته تقدیروو که بیا ځل دپاره راشي موږ غواړو ګورئ موږ سره همسایګانو په تېر تاریخ کې چې د افغانستان وګورو ډېر ښه نه دي کړي په داسې حال کې چې ډېر څه ورته په کار وو چې باید کړي وای نو دې ټولو ټکو ته په کتلو باندې زه فکر کوم چې دا یو سیاسي کار به وي او خدای دې وکړي چې هم سیاسي هم عملي شروع شي افغانستان ته زما په ګمان باندې چې اوس په نړۍ کې تر ټولو داسې مارکیټ دی چې هغه ډېر مصرفي دی موږ تاسو ته معلومات شته دی افغانستان هغه هیواد دی چې یو وګړی ډېر زیات د نورو هیوادونو د وګړو په نسبت باندې تقریبا د درې او څلور وګړو په نسبت باندې یو افغان یو کس یعنی مصرف لري چون دا یو رقم انسانان دي د طبیعت په لحاظ ډېر داسې آزاد خیاله خلک دي نو که دې محاسبې ته راشو نو فکر وکړه چې د ټولې نړۍ هم پانګونه که دلته وکړي بیا هم ورته پاتې راځي نو فکر کوم چې نړۍ اوس رښتیا هم ګرځي چې چیرته ګټه شته چیرته فایده ده هغې پسې ګرځي او افغانستان تر ټولو بهترین موقعیت دی بهترین ځای دی پخوا پکې نامنی وه اوس نامنی هم نشته نو داسې محسوسېږي چې نه تنها ایران کېدای شي موږ شاید اوسیو ډېر زیات د نړۍ هېوادونه راشي په خپل خوښه باندې ګوري چې چیرته اقتصادي ګټې خوندي اوسېږي هلته هر څوک سرمایه ګذاري کوي حکومتونه یې په خپل ځای پرېږده مطلب عامو خلکو ته حکومتونه نه دي مثال لیکن هغوی ته اکثریت د خلکو چې جمعیت دی هغه تمثیل کېږي یا باید په کار ده چې رښتیا نه هم ولیدلی شي نو فکر کوم چې د افغانستان مارکیټ د اوس لپاره هم د سرمایه ګذاري لپاره مناسب دی هم د ګټې د خوندي کولو لپاره مناسب دی په هر لحاظ باندې ډېر ګټه ورته نظامي صاحب تاسو اشاره درلوده چې پخوا میران هڅې کړې دي خو متاسفانه چې هغه زموږ داخلي مشکلات د دې سبب ګرځېدلي چې موږ یا ورباندې پوه نه شو یا یې عملاً هغه نتیجه په سترګو ونه وینو څومره باید دا ځل متفاوت عمل وکړي او ډګر ته مخکې شي زما په ګومان باندې دلته ډېرې زیاتې تېروتنې له داخل افغانستان نه شروع کړه بیا د نړۍ ټول چې موږ نه یوازې دا شل کاله مثال ورکولی شو چې دېرش هېوادونه راغلي وو یا پنځوس هېوادونه راغلي وو یا هر څومره چې وو لیکن تر دې پخوا موږ د نورو هېوادونو شاهدان وو افغانستان کې دا لړۍ شروع ده یعنی که دې وضعیت ته په کتو باندې زموږ په اصطلاح فرهنګي لحاظ باندې د افغانان د ډېر پخوانه تاریخ لري ډېر زیات داسې ملت رامعرفي دی په نړۍ کې چې هغه قابل دی حساب ملتونو له جملې محسوبېږي نو دلته اړتیا داسې ده چې هر چا پخوا هر څه ستونزې شوې تېروتنې تېرې شوې وي او بالاخره د افغانانو د وینې قرباني پورې ورسېدل نو دا کومې قرباني چې موږ ورکړي اوس موږ خو په افغانستان لپاره نه دي ورکړي قرباني دا څه فکر کوي چې دا موږ دومره شهیدان ورکړي دا د افغانستان لپاره دا خو پردي جنګ کې وژل شوي که نه همداسې نه ده نو اصولي خبره خو دلته دا ده چې هر څوک دلته راځي په حسن نیت دې راشي موږ ورته هرکلی کوو موږ د ملت په حیث باندې په سر سترګو په سر لیمو منو لیکن داسې چې فکر وکړه کار راته دغومره کوي او امتیاز رانه دغومره اخلي دا زموږ د ملت په صفت باندې دوی باندې غږ دی چې لطفا صحیح ده هر څه وکړي لیکن په چوکاټ برابر د انساني اصولو ته په کتو سره هر څه باید ترسره شي نو فکر کوم چې دغه وخت بیخي مناسب وخت دی ایران ټول نړۍ باید حسن نیت له مخې افغانستان سره واقعیت باندې لاس ورکړي که مرستې کېږي که سرمایه ګذاري کېږي که د افغانستان د تحریم نه د خلاصون خبره کېږي اوس تاسو وګورئ زه وبخښئ چې دا بحث ډېر زیات درته وکړم د کوم راځي زه د رسمیت په اړه باندې لنډه تبصره وکړو رسمیت څه ته وایي
کچیر ته رسمي چوکاټ ته راشي معنا په اداره کې دننه یو بل اداره خپل ځان سره منی دا رسمیت د ورتور ک کینه منی رسمیت د ورتور نه ک زبیا کچیر ته د ملت په صفت باندې یم چې دې کار تارتیا سده چې دا بایز دي کیږي چې زما دی ول سپر کور کې ژوند خوندې ونه وسې کې دې تارتیا سده نه درتیا کنه وخت چې ارتیا نه ته ولی معنا د څه شی غواړي دا مقصد د دې دا چې حکومت مې ولی پر رسمیت نه پیژنې دا یو سوال دی چې مطلب کدا داسې حکومت دی چې قابل د منلو د نړۍ ته نه ده نو تا ولی ورسره قرارداد مذاکره ته ولی ورسره پر رسمي میز کې تا ورسره مذاکره کړې ته پر رسمي دفتر کې ورسره تړون مذاکره ډیر موارد دي چې هغه منګ مناسب نه ګڼو باید په کار ته چې ووم نه ویل شي عام لحاظ باندې لیکن اوس افغانان د پخوا په نسبت باندې په مراتب خوښ شوي دي له تجربو نه خپل کار اخلي استفاده تی نه کوي ځکه چې د اسلامي امارات اوس فکر وکړ زمون نوې حکومت ته د دوی یوازې یوازې خبره هم داده چې وینې توې دل نه منم نور چارس غواړي راشه سولامي شکل باندې وخت چې دا جنگي د لوسرای پلاس کې وصله یې خیدې دنه ورسته بیا خستلې دا د ملت په تباهی ده د افغانستان په تباهی ده په ستونزو باندې موږ تاسو بیا گرفتار کړئ کومه مشکله نه زمي سب کده نړیوال مشروعیت مسلې وی خواته پریدو او اوس د ځینو هیوادونو لکه نن چې په ایران باندې موږ باس کو د دوی دغه لیوالتیا چې راځي دلته په افغانستان کې پانګونه کوي موجوده نظام څه مسؤلیت لري څنګه له دغه رامنځته شوی فرصت نه استفاده وکړي دا تر ټولو مهمه سوال هغه دی چې کوم د افغانستان په داخل پورې مربوط کیږي وخت چې داخل پورې مربوط مسله شي نو زمونږ نه یوازې په خپل علما باندې اوس شکر زای دی او افغانستان ته چې پراس کې تاسو څنګه راغلي دی چې د هغه په مخ کې خو غشته ده نه خشته ده دی افغان بودن د مسلمان بودن چې ګیره خلري په سنت او په شریعت خو برابر دی نور ټول هغه فرهنګي نخې نخانی چې د انسان په ظاهري وجود کې ښکاری دا خو سره شته باقی منده سچ کی دغم را کار نه پټیږي د دغم رئیس جمهوران چې د افغانستان یا پخوانی پاچاخان چې افغانستان نه د هر وخت یا شړل شي یا په داخل هر کې وجل شي ته اوس فکر وکړه یو ولس مشر مرګ پوری چې خبر رسیږي دا یو عادي غونې بوران نه جریان نه ني دی ټول ته په کتو سره نو بیا زه فکر کوم چې په سولېز شکل باندې هر څه موارد حل فصل کول دا مناسب دي نسبت له سیاسي مواردونه اوس کړه شو مشخص حکومت ته نو حکومت ته ډیر څه پکار دي ډیر څه پکار دي چې په دوه کې په خاصه توګه په وس شرایطو کې ډیر خوخیارانه اقدام پکار دی سلام مشورې هغه څه چې په خواني سیاسيون دي کا په اصطلاح په افغانستان کې روزل شوی کډرونه دي سیاسيون یوازې اوس یو په اصطلاح د مارکیټینګ ته ورته اصطلاح شوی د اوس هر سیاسيون کوس مثلا ز پښتنه حکم تاسو نه یا د خلکو نه چې سیاسيون تعداد راټو وسم ده معلومات نشته نو فلي حضرت سی او شی باندې چې هغه باندې اکثریت د خلکو لمنځه لاړ شي نو هغه سی اصول نه دی پکار سیاسيون سمانه لري خیر دی ټول سره د خبري وشي هیڅوک د دې امتیازګیری غوښتنه نه کوي که زمونږ سیاسيون دي هغه د نور امتیاز مخ وړه اوس ته که امتیاز غواړي د چانه غواړي افغانستان په داسې حال کې څه شي پکې شته افغانستان ته اوس ماته وای افغانستان نه امتیاز غوښتل په سمانه لري په سمانه لا په مالی لحاظ وای یا په اصلاح د منصب په لحاظ باندې وای فکر وکړه د کوم بخوانی سیاسيون چې دي تر ازي چیرته کینی نو ته باید مخکې نه دلته ځان ته موقف جوړ کړې نظامي صفقه په ځانګړي توګه اقتصادي برخه ته راشو په اقتصادي برخه کې څه مسؤلیت لري زه فکر کوم چې اوس وخت ډیره داسې خلک چې په اصطلاح متدل ژوند لري د اقتصاد په لحاظ باندې هغه دلته پاتې دي د افغانستان لپاره سرمایه ده هغه کورنۍ چې د اقتصاد په لحاظ باندې اوس کمزوري دي هغه اکثره په کلیو باندې کې دي لیکن کوم چې په خارونو کې ژوند کوي د متدل لیول خلک په اقتصادي لحاظ باندې هغه دلته موجود دي ډیر کوخه خوشي اسلامي امارات چې لږ خلکو ته هم رجوع وشي چې اصلا د دغه نه خبرې پیدا کیږي د دوی نه مارکیټ ارزیابي کیږي د دوی نه په اصلاح ډیر داسې خبرې چې هغه دوی کولی شي دینه په استفاده وکړي یعنی مقصد مې دا ده چې اسلامي امارات ځوان قشر ډیر زیات لري په اسلامي امارات کې ځوانان ډیر د سپینګری تقریبا اغم شته خو تر حدا پوری دي د غزوانان ولې نه پېږ دي چې د ملت سره یو ځای نه هسته ولاړو کې ملي مجالس ونی ول شي ډیر داسې موارد دا بایز د دې کېږي چې اسلامي امارات رهبری ته داسې خبري ورشي چې اوس ساړتیا د افغانستان لپاره وشي ګوري موږ لپاره اوس یوازې یوازې ډیر سری کرخي په اقتصادي لحاظ پکاري دي یوازې د بانکي سکتور چې له پوزنی ول شوای دی نو دا د جنجال نه خلاصول پکار دي د دې لپاره باید پکار ده چې داسې اقتصادي برنامه چې
لیکل شوی بڼه باندې وي، نه داسې ګوري. ډېر موارد نړیوال جرأت نه کوي چې په شفاهي لحاظ باندې د یو چا خبرې طرحې وړاندې شي، یا هم ځوانان وتې ته وهڅول شي چې پروپوزلونه جوړ کړي. زموږ هر یو ځوان، هر یو افغان کافي تحصیل و تعلیم لري، ډېرې ښې که دوی ته پروپوزلونه ورکړل شي، دوی دپاره ډېر ښې د کار زمینې برابرېږي. نو فکر کوم چې په دغه وخت کې اړتیا و دې ته دی چې مارکیټ ته رجوع وشي. مارکیټ کې رښتیا هم څه په کار دي، هغه د دوی ناسته ولاړه. ډېره زیاته مننه نظامي صاحب، بېرته تاسو ته ګرځو. لاندا د مخلو چیرته مزه یې ژر بیرته راګرځو. ستړي مشي د مهراق خپرونه ده، تاسې هم په ژوندۍ بڼه له شمشاد تلویزیون څخه ګورئ. جناب حسن زاده صاحب، کشور ایران من حیث یک همسایه خوب وظیفه خود انجام داده؟ بله دقیقاً، ما از کشور ایران به همسایگی غربی ما خیلی راضی هستیم. همی که در افغانستان فروپاشی آمده و یا تجاوزها صورت گرفته، اگر تجاوز جماهیر شوروی بود بعد از او امریکا، و حال هم یک فروپاشی اقتصادی و سیاسی به وجود آمد. یعنی ایران از جمله کشورهایی بود که آغوشش بر مهاجرین افغانستان و بر مردم افغانستان باز بود. همی خودش یک حسن همجواری است. من قبلا هم عرض کردم که فعلا 4 میلیون مهاجر افغان که در ایران زندگی میکنن، اونها کار میکنن، اما مشکلاتی هم دارن در اونجا. مشکلاتشان ایست که مثل ایرانی ها باید حق درس تعلیم داشته باشه. البته ایران فعلا در صدد ازی است که یک راجستر کرد مهاجرین، بعد از راجستر ممکن تغییرات به حق کار بر مهاجرین داشته حسن زاده صاحب. بله حسن زاده صاحب، فراموش نکنیم که ما در گذشته ها شاهد هستیم که مهاجرین افغان در این کشور با کدام مشکلات و آزار و اذیت از طرف خود باشنده ایران و از طرف کشور ایران روبرو بودند. چطور میتونیم باور کنیم که از یک طرف وضعیت بد با مهاجرین و از طرف دیگه خواهان رابط خوب تجارتی در افغانستان است و میخواهی ایجا سرمایه گذاری داشته باشند؟ بله، از او انکار نمی کنیم، چشم پوشی کردن نمی تانیم، به خاطری که مسائل جزوی در هر کشور در هر جای پیش می آید، تا در کشور خود ما هم چیزهای پیش می آید. دیگر ما او را مسائل جزوی گرفتیم و بعد از او هم کشور ایران هر باری که مشکلی به وجود می آمد، اونا اقدام می کردن و حل می شد. درست است بعضی از مردم ایران حسادت می کنند زمانی که مهاجرین در ایران سرازیر می شند. اونا نانشان میگیرن، آبشان میگیرن، کارشان میگیرن و طبقه کارگر ایران متضرر میشن و اونا طبعا از خود تحرک و یا عکس العمل نشان میدن. دیگر به می خاطر است که ما او چیزا را نسبت به یعنی روابط بد گفتن نمیتونیم، در هر جای به وجود میاد. اما در مجموع ما میبینیم که ایران با مردم افغانستان روابط حسنه دارد، چه در مرزها، چه در داخل ایران و چه در روابط با افغانستان. ما دیدیم که تمام در امی فروپاشی تمام کشورها سفارت خود را از افغانستان جمع کرد، تنها سفارت ایران در این باقی بود. یعنی داد و ستد، روابط دیپلماتیک، همه چیز به شکل عادی باقی ماند و این هم نماینگر حسن روابط هر دو کشور است. شما درست از اشاره کردین که بعضی مشکلات ها وجود داشت، اون را نادیده گرفتن میتونیم بود، اما دوباره حل میشد. ما تنش های مرزی هم داشتیم و او هم بلا فاصله بعد از اینکه درست حل شد. این به این معنی یعنی حسن همجواری بیشتر از حسادت ها و کینه توزی هاست در اینجا. اگر همین حسن همجواری ادامه پیدا کنه و این پیشرفته شود، این به نفع هر دو کشور است. ما میبینیم هم کشور افغانستان و هم ایران در تحریمات بین المللی قرار دارند و اینها میتونن از دو کشور از این موقعیت به نفع هر دو کشور استفاده کنند، روابط تجاری و سیاسی رو خود بیشتر از پیش چقدر بله چقدر باور باید باشه روی مسئله؟ باورها به اساس ضرورت هاست. فعلا جمهوری اسلامی ایران هم برای همین روابط تجارتی و اقتصادی سیاسی و دیپلماتیک ضرورت داره و همچنان امارت اسلامی هم ضرورت داره. همین ضرورت هاست که روابط تحکیم میکنه. باورمندی ما به اساس ضرورت، از وقتی که هم ایران ضرورت داره و هم افغانستان ضرورت داره، ما بیشتر باورمند هستیم که روابط بیشتر از پیش تحکیم پیدا میکنه.
ممنون چانه سنجاده صاحب. جناب نظامی صاحب، که ایران واقعا دې ته لیوالتیا لري چې غواړي دلته په افغانستان کې پانګونه وکړي، موجوده نظام هغه کسان چې په اقتصادي برخه کې هغوی پوهه لري او مسلکي کادرونه موږ لرو، کوم شرایط باید دوی ته وړاندې کړي او په کوم معیار هغوی دلته پانګونه وکړي؟ دا تر ټولو پر ځای خبره ده. موږ تاسو اتحادیه لرو د صنعتکارانو د کوچنی تجارتونو په مجموع کې د زراعتي برخه اتحادیه ډیر زیات اتحادیه موږ لرو. د دې په راس کې بیا دولتي تشکیل چې د اتاق تجارت دی، اتاق تجارت هم په مشخص په همدغه موردو باندې کار کوي. نو اصولي خبره ده چې د دوی په منځ کې د ناسته وشي چې ایران که راځي طبقه بندي کوي ولې نه، خو همدا وظیفه ده. او رسمي ادارې باید کوشش وکړي چې د اقتصاد ورځ تر بلې ښه کېدو په اړه باندې فکر وکړي. نو په دې کې حتما اړتیا پیدا کیږي چې مختلفې برنامې باید ولري. اوس نو دوی ته پکار ده چې داسې تجاران یا داسې پانګوال پیدا کړي چې لومړی شایق دي سرمایه ګذاري وکړي، بیا ورپسې کټګوري کې چې کوم خلک دي، افغانان دي که بهر میشتي غواړي. زه فکر کوم چې داسې یو هیوادونو سره د مشخص قراردادونه وشي. اوس که ایران غواړي په دغه اعلان سره یې نه وایي، د حسن نیت سره یې راځه، ولې ورته دوی طرحه نه ورکوي چې په دغه طرحه باندې کار وکړه؟ طرحه څه ته وایي؟ بندونه د بې باندې جوړ کړي، زموږ د پیسلا لکه لوی فابریکې د راته جوړې کړي، یا د یو لویه کمپلیکس شفاخانه چې لکه په کراچۍ کې چې ده، لکه په اسلام آباد کې ده، لکه په هندوستان کې ډېرې زیاتې شفاخانې شته دي چې زموږ مهاجر لاړ نه شي، زموږ افغانان هلته لاړ نه شي، همدلته تداوي شي او دې ته ورته بنیادی کارونه دی ور باندې وکي. په دې ځایونو کې بیا ډیره هغه هیواد چې لیوالتیا ښودلې ده، بیا د هغه ذوق فرق کوي. نو هغه بیا نو کېدی شي چې په دغه ډول چې ته فکر کوي ورته کېدی شي دا ډول باندې هیڅ نه وي، بل څه شي، بل څه شي. نو بیا اصولي خبره ده چې د دولت مسؤلین چې کوم کسان دوی سره د خارجه وزارت څوک دي په ارتباط کې، په ټوله په مجموع کې د افغانستان د رهبرۍ نه یا د اسلامي امارت کوم مشران کړي چې ور سره ناست ولاړ کوي، هغه د کوخه خو باندې چې دا ځینو کې چې هغه د دوی د اسلامي امارت په اجنډا کې وي. تاسو وګورئ اسلامي امارت ډیر ستر اجنډا لري د افغانستان د بسازي لپاره، او هغه ټول هغه څه نښې نښانې دي چې موږ او تاسو که هر نظام راغلی دی نو حتما د لویو طرحو شاهدان موږ وو، خو دا چې بیا عملي کېدله نه، تطبیق کېدله نه، د ګډوډیو پر اساس باندې، لیکن ټول اکثر فیصله شوی دي، مثلا طرح موجود دي، قراردادونه د ډیری هیوادونو سره امضا شوی دي، لیکن نیمه پاتې دي. ایران ته هم داسې خبرې وشي که چیرته پخوای کوم پروژې لرلې او په هغه کې نیمه پاتې، لومړی د کوشش وکړي هغه پخوانی پروژې د ورباندې تکمیل کړي، او که چیرته داسې بیا نه وي چې کوم باقیداری نه لري لکه د نړۍ نور هیوادونو په څیر باندې، نو بیا اصولي خبره دا ده چې دوی د کوښښ وکړي ورته ریکمنډیشن دي ورکړي، یعنې پیشنهاد ورته کړي که په دغه برخه کې تاسو مسلمان کړئ ډېر لنډ کا اولویت بندي وکړو، اولویت باید څه ته ورکړل شي؟ زما په نظر مجبور شخصي نظر باندې وایم، افغانستان کې د اسلامي بنکداري لپاره کار پیوږي، پروژې د پیول ورکي، افغانستان ایران یو اسلامي بانک ته ترتیب شي، جوړ شي، په دې کې د قرضې ورکړي، د زراعت په برخه کې، د صنعت په برخه کې، په اسلامي چوکاټ احکام باندې برابر فکر کوم چې هغه اسلامي بنکداري دي کار وکړي. نظامي صاحب کور ودان، ډېره زیاته مننه. زما له دواړو قدرمنو میلمنو اقتصادي شنونکی ښاغلی حاجي غفار نظامي او سیاسي کارپوه ښاغلی مقصود حسن زاده نه په مننې. تاسو نه مننه. دا خپرونه همدومره وه. تر بیا ښه وخت. له لیدلو مو مننه.